لاجوړ باره کې ماته دغه خپل نظم را یادېږي چې زه پښتون یم امن غواړم احتساب زما د ژوند را په ژوندون دی یم تنګ کړی زه دا ستا بغاوت نه کوم د هیچا بغاوت نه کوم د دنیا بغاوت نه کوم د همسا بغاوت نه کوم د موسی بغاوت نه کوم د مولا بغاوت نه کوم نو بیا ولې دلته ژاړم زه پښتون یم امن غواړم هم د سر زما په لاس کې هم جواز زما نه غواړي په عجبه لار روانه عجیبه شان مسلمانه ته انسان یې که حیوان یې ته حیوان یې که انسان یې خو په شکل د شیطان یې انسانیت له لوی تاوان یې ځکه تا نه ځان رانغاړم زه پښتون یم امن غواړم تو په خپله بارودبار کې بیا زما نوم پې بدنام کې بې خطا مو ګناهګار کې ته مو سیبه قصوروار کې ټول تورونه په مونږ بار کې سنا څه باندې په دار کې دهشتګردو کې مشمار کې د پښتون په سر روزګار کړې زه د مرګ په خوله کې داړم زه پښتون یم امن غواړم زه پښتون یم امن غواړم شابه شابه مونږ پدار کا شابه شابه مونږ سنسار کا چې په دې خوره پیدا یو چې په دې وطن اوسېږو خامخا به داسې کېږو او په بد نوم به یادېږو ځای په ځای باندې قتلېږو په یو څو پیسو خرڅېږو دا زه کوم طرف ته لاړم زه پښتون یم امن غواړم زه پښتون یم امن غواړم ډېر په بد رنګ دې ککړ کړو دا رنګونه زمونږ نه دي ته تاریخ زمونږ کتی شي هر یو باب مو پرانیستی شي ایمل خان بابا لوستی شي دریا خان بابا لوستی شي باچا خان بابا لوستی شي خپل تاریخ به درته ژباړم زه پښتون یم امن غواړم څه حقوق زمونږ شته دی څه اختیار به راله راکړي څه حقوق زمونږ شته دی څه اختیار به راله راکړي عزیر ځان درنه پوښتمه دا جهان درنه پوښتمه خپل ګریوان درنه پوښتمه هم اسمان درنه پوښتمه دا چې زه پکې بندي یم دا زندان درنه پوښتمه ای جاړم جاړم تا ته جاړم زه پښتون یم امن